په قومي وطن پارټۍ باندې خلک اعتماد کوي، په قومي وطن پارټۍ کې شاملېږي. دا د هغه خلکو نه دا جواب ورکوي که قومي وطن پارټۍ په الیکشن کې شکست کړی دی نو دا د قومي وطن پارټۍ شکست دی. د قومي وطن پارټۍ ورکران او کارکنان هغوی خپل لیډرشپ څه ولاړو، خو ادارو دا نه غوښتل چې قومي وطن پارټي دی هغوی دې په اقتدار کې راشي، ځکه چې داسې خبرې په دې ملک کې روانې وي چې په هغې باندې ملي مشر هغوی څه کمپرومایز نه کوو. نو دغه وجه وه چې قومي وطن پارټۍ هغوی د ایوان نه لرې وساتل. خو موږ ورته نن دا وایو او هغه خلکو ته خصوصا چا چې به وایي قومي وطن پارټۍ ختمه شوه، زه ورته نن دا وایم چې راشئ نن په دې حالاتو کې وګورئ چې قومي وطن پارټۍ د هغه نه مینې شته، نه MP شته، نه سینیټر شته او نه چې د په تحصیل کې او ناظم شته. خو نن تاسو وګورئ عوام چې کوم دی په مختلفو کونسلو کې صرف او صرف په قومي وطن پارټۍ باندې اعتماد سکندر حیات شرپاو صوبه چیرمن سکندر حیات شرپاو. عزتمندو مشرانو، دلته موږ دې حالاتو ته ګورو. نن که تاسو وګورئ یا موږ د دې نه مخکې چې الیکشن و کم خلک به چې روزانه لحاظ ته د ارچن ته راتله، آیا نن تاسو هغه خلک کینئ؟ تاسو ما ته نن تاسو هغه خلک کینئ؟ یا چې کم پیکیج اعلان وشو د وابدې په مد کې چې 12 घंटे لوډ شیډینګ به 12 घंटे بجلی به آیا پرچن کې په هغې باندې عمل کیږي؟ تاسو ما ته نن وښایئ. درچن عزتمندو مشرانو، نن کم از کم دا تپوس تاسو د MP نه کولی شئ چې ورته وایئ چې آیا څه وجه ده ستا په پیډر باندې ریکوري کمه ده، پرچن په پیډر ریکوري سیوا ده او نن صرف او صرف تا ته 12 घंटे بجلی شته او دلته چې کوم دی پرچن منډڼې ډکې د هغې عوام په بجلو په څېړاندو شو. عزتمندو یې بل طرف ته وګورئ، کله چې هغه پیکیج اعلان وشو د 10-12 هزار روپو هغه ما ته تاسو وښایئ چې هغه ارچن ته حساب یې که میلاو شو که نه؟ دا ستاسو حقونه دي، د دې به تاسو تپوس کوئ. د دې د PTI هغه ورکرانو ته به وایم چې ډېره د افسوس خبره ده چې تاسو د علاقې دپاره د خپل یو حق غوښتنه نه شئ کولی او چې کله چېرته په ټرانسفارمر کې چېرته یو کرین وسوځېږي او هغه یې ته جوړ کړي نو 2 ورځې هغې ته بیا ګډېږئ. پاسئ د خپله تپوسونه وکئ. عزتمندو، دا زموږ بدقسمتي یو بله وي چې د الیکشن په وخت کې موږ اکثر زموږ نه لږې شان کوتاهي وشي او چې کله موږ بیا څه غلطۍ وکړو نو بیا موږ په هغې باندې په دویمه ورځ باندې ستومانئ. دا سترګل انشاءالله دا به دغې ته نه ګورو چې الیکشن در روان دی، دا به موږ د اوس نه شروع کوو که موږ سره عهده یو که نه خو موږ باید د علاقې د حق دپاره هر اقدام به اوچتوو انشاءالله. هم د دغه خلکو نه به دا حق په زور باندې د علاقې ته راوړو. عزتمندو، زموږ